یا سړیا یا سړیا سشوی خبره کوي یو خدای نه څوک ډډه نشي چولې خو کمرې ته راشم بس ته غبل راواخلې کمرې ته وای راشم ته بار لا کله وته خو چې ګورم دغه کمره کې پروت لګ دی بازاره پورې وشه چې چینی راواله په سر اورم راګه پیسې اوس خو څوک ټم تیر نه ټوله واخلې کله وی مورله په سودا کوم کله وی خور کر ازم کله وی رونو کر ازم زه خو سپېمول راغلی ما وای ډوبا شوم مورې وای مورله پیدا زه خو د مور د کور راوړم سر خوړلې زه خو د مور د کور راوړم دلته ارسه د پلار د کور د رونو نه دلته راوړم او پتا باندې دغه کوم او تا ګټلې سي دي دا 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 اوسنه دا اوسنه خزي دي راشه کې ګورې زه خو هم چې به واده ګرځي سره زریه ظالمانو چې به واده ګرځي کنه سره زریه کوم کنه دا حال به مي وي زه سارو زما نن می چټی کړه دا کمره کې لیک پروزه مکانه د دې په دې کور کې دسی بده شما دسی بده شما چې خدای پاک دا نامې نه زار شم او په کور کې بده شما راشي زمونږ دا گاونډای دا چې روخي جي په دیوال باندې بس اسی به سر راخ کاری کی دا کشمال سه د مونږ سره مې بمړې وی لالا دی را ل فریج راوړو مړې لالا دی دار ورو نو زبر تاسو یم چې زما سړی سره ورو خو دې خو بازار ته لړ شي وای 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 زه خو ګورم نه لشي خبره ده کنه چې ډیره زیاته نه شکرې کنه ډیره زیاته لکه تو ګوره د نعمتونو تو ګوره فریج نه فریزر مې د لاغست دی پوره په سلويخ زر روپے باندې ټیک شو ها واشنگ ماشين مې د لاغست دی خدا ګنڈلو ماشين مې د لاغست دی لکه زه نور ځان خرڅ کم سو کوم زوی ما کنه چې ته د سکار کې کنه چې بس ما چې که سبا یې سترګو باندې ولګه ما نه دا سې نه ما خو هم چې سیال سیالي خو مې د خلکو سره برابرې کنه د خلکو کره خالي فریزر نه خلکو کره ور سره فریزر هم فریج هم او واشینګ ماشین څه کې هغه د کپړو د اوچولو ماشین هم ور کړو دا سې کار وکړو ما بس صرف دغه شی زونه راوړې یو یو سوزله خو را پسې را یاد کړل خاموش کار خوشی السلام علیکم تا سره خبر کوم ما خام کی خا زه خو دین اس پیمون را لمه خو ته کور کی مور پلار رضا که بس زما نور زړه زور نشته ته به مګور ډیر زیات خیال ساتي خا الا دو بشو ما وای مور دا خو پرشتیا بلا کایه اسړیا نه داسیونه کی ګوره نم ډیر نه شکر نه نه ډیر زیات نه شکر ما ارز لدلی دی خو د سینا شکر کور ودان ته خو قربانه کور ودان نه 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 ته خلک نه ته خلک سزونه ته پاس خيږي ظالم ده خدای چې کله دوه رکعت نه فالو کی شکر وبس چې خدای پاک د سی خلک د سی د سی د سی د سی خلک خو د سی سړی هو ور چاله ورکوي څنګه شمال را کړی دی نه بس ته کوم خبره باندې کوم نه سړی ز پخپل بد باندې خپې مان ما خو یو غره بل خزه ما کا زه بدل تناست ما د ټولو ګوندانو د ټولو ګوندانو ته دا خواسته چې دا خو علاج دی چې کله سر کیل له سر نه وروړي بس از موبایل بارکیږي بس موبایل خاطر دې خبر کوي د دوی مې دا خبره وته وره خو دې شته چې دسي مسلمانان نه کنه چې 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 بیا سر ته بده واګانی کوي ول دو به شومن تا دروغ ویلې نه دسه دې ګوره ما د سنوم نکلې دي نه معلوم نمبر نه معلوم نمبر دا خو کې دې شي سوک بل مرګره دی وای زره خبرو کوم اے دا خبر اسې دا خو من خپل کې غپړې کو کنه دا چې کوم خواکه گاونډین دی بسوي د عرفان دی بسوي دا قاری دی بسوي کنه وای دوی کور کې روزانه انګتی روزانه انګتی روزانه انګتی دا جنگ جګړې مزن کوي دا خبرې مزن کوي خو زبرته خبرو کوم چې شکر وباسه زما ټولو خوند ته دا خواسته ټولو زنانو ته چې ګورې ستاسو رونه ستاسو کوروالا تاسو په دشته سړی چې سحر د کور روزی کنه دومره په مشکل باندې مطلب هغه ته مزدوري ملو شي یا مطلب په دې ګرمه کې نه یخنی ګوري نه ګرمي ګوري زانه خپل وباسي خو خپل بچول چې کوم دی له شل روپې کور ته وروړي نو په کار د ټول زنانو له چې پر حالت کې شکر وباسي او د خپل کوراله خو ډېر عزت تابعداري او بس نه شکرې مکه بالکل ځکه چې نه شکرې ګنا دی او بالکل زمام دی ډرامه کې دغه میسج چې ز خپل خويند له دا وې مچیره ک زمون غرونه ک کور ته سر وروړي او ک لګي او ک ډيري پاغي شکر وباسي ځکه چې دی اوس ګرانه ګرانه کې کوم ته دوه ټیمه روټه ملاوي ګنو دا ډېره غټه خبره ده نو تنګول مکه وایي صحیح صحیح زمون نور څه مقصد نو چې سوک دی خفشی نه نه بالکل موږ څنګه ټارګټ کړی خدا خدا مشه سره ټچ خبرې کنه ریلیټډ نو بس پدې پکاره چې موږ عمل کوو